ضرورت نشته دی، الله زمونږ په سینو باندې خبر دی، خو یو بیا انسان تسلی کیږي، بل دا چې موږ به الله ته وریاد کړو چې الله د دې خلکو دپاره موږ سوال کوو. تاسو پې امین یم انشاءالله وایئ. دا عمرا خان صاحب د طرف نه دی یا دغه دپاره دی چې سعودي عرب کې د ډېر زیات ټیم وشو او کور ته نه راځي، د هغه دپاره به دعا کوو چې الله تعالی هغه خپل کور ته په ټیم باندې راورسوي. دا د یوې خور خط راغلی دی چې زما خاوند دی په جیل کې دی، د هغې دپاره دعا وکړي چې الله تعالی د جیل نه راخلاص کړي. ټول ملګري نر او ښځې چې موږ دعاګانې وکړو الله د دې دپاره څه سبیل وګرځوي. دا یو ملګری دی د میډیکل ټسټ دپاره تیاری به کوي، نو د هغه دعا درخواست کړی دی چې ما ته ټول مسلمانان دعا وکړي چې الله په دې کې ما پاس کړي، نو الله دې په دې کې هغوی له کامیابي ورکړي. دا بل ملګري د میډیکل د ټسټ دپاره سوال لا لېږلی دی، د ده دپاره هم دعا کوو چې الله تعالی د ده هم سبیل لا وباسي. دا د پروګرام د منتظمینو دپاره د ملګري خط را لېږلی دی چې څومره ملګرو دلته تیاری کړی دی او دا کرسۍ لګولي دي. دا یو ملګری د ساونډ دپاره ناستو، ډېر حقیقت دا دی په بهترین انداز باندې د ساونډ نظام وچلو. کله چې زه داسې کلاس علم نو په منځ کې خامخا دا ساونډ کله وران راوران شي. دې ملګري ته زه خصوصي دعا کوم، دې بل ملګري زموږ د الله یو پروګرام وچلو، زموږ دا دعوت یې لرې لرې ځای ته ورسو. زما سره ډېر خلک رابطې کوي چې موږ په کور کې دا موبایل دقه شانې لګولی، وختي ورته موږ زنانه او نارینه راغونډ شوي، څنګه چې دا کلاس تمرباغ کې چلیږي دقه شانې په کور کې هم چلیږي. نو د دې دپاره هم دعا کوو. جی د دې حاجي صاحب او دارنګې نور والدینو هم دا درخواستونه کړي دي چې الله زموږ بچي نیک عمله کړي او زموږ تابعداره کړي. دا ډېر لوی مسله ده چې بچي د پلارانو د میندو نافرمانه دي، الله دې دا فرمان بردار جوړ کړي. دا بله زنانه ده، خور د هغې خط را لېږلی، زموږ په کور کې بې اتفاقي ده او قرضونه دي، دعا وکړي چې الله زموږ دا بې اتفاقي په اتفاق بدل کړي او زموږ د قرضونو الله تعالی سلار راوباسي، الله یې دا د قرضونو نه خلاص کړي. بل یو ملګری دی، زنانه ده چې زما زوی په سعودي عرب کې بیمار دی، دعا ورته وکړئ الله یې د هغه د زوی انتظام وکړي، الله دې راخلاص کړي. بله زنانه وایي چې زمونږ یو خاوند دی چې هغه په سعودي عرب کې 8 کاله وشو، نو د هغوی دپاره به دعا کوو. او خاص کر تاسو ته وایم چې هلکانو ته او نوجوانانو ته چې تاسو زیات وخت کله په سعودي عرب کې تېروئ، نو ستاسو والدین به خفه کېږي. یا په دې لایو باندې چې څوک زموږ دا درس اوري او سعودي عرب کې دي، نو ستاسو خو صرف پیسې به ګټئ یا خپل ژوند تېروئ، خو مور او پلار په تاسو پسې داسې ګړېږي. نن ما ته خط رالیږي چې ته د دعا وکړه چې الله یې خپل کور ته راولي. نو ځوانانو سم خیال دی چې نن مور ما ته خط رالیږي، نن پلار ما ته وایي چې زموږ بچی یاد شوی دی، نو ستاسو څه خیال دی چې تاسو د مور او پلار نافرماني کله کوئ، نو پلار او مور په زړه باندې څه تېرېږي؟ بیا د خپلو والدینو فرمان بردار جوړ شئ، الله دې د دوی دپاره ملار راوباسي. دا بله زنانم د سعودي عرب د زوی او د خاوند دپاره خبره کوي چې الله یې کور ته په خیر باندې راوړي، دعا ورته وکړئ. بله یو خور د هغې خط را لېږلی دی چې په موږ باندې قرض ډېر زیات دی، الله تعالی د قرض د ورکولو توفیق وله ورکړه، الله د قرض د خلاصېدو انتظام وله وکړه. او بله زنانه وایي چې زما اولاد د اولاد مې دی، بچي مې دي، او دعا ورته وکړي چې الله ته نیک عمل علما جوړ کړي، الله دې باعمل او نیک عمل علما ته جوړ کړي. بله زنانه ده، د هغې د طرف نه دا سوال دی، مطالبه ده چې مشکلات دې ډېر زیات ماته او کور کې وخت تېرول راته ګران دي، دعا راته وکړي چې الله زما وخت په اسانه باندې تېر کړي او ما مشکلات الله حل کړي. او بله خور د هغې هم دقه جواب لېږلی دی چې قرضونه را باندې ډېر زیات دي، الله د قرضونو انتظام وله وکړي چې الله خلاص کړي. بله زنانم د خاوند د قرض سوال کوي چې الله تعالی زموږ د قرض ختم کړي، الله د قرض نه خلاص کړي. دا بله خور ده، هغه سوال کوي چې زما خاوند د کینسر بیمار دی، ټولو د دعا وکړي چې الله تعالی د کینسر بیماري یې ښه کړي، ډېر لوی مشکل دی. او بله زنانه ده چې ما مدرسه په کور کې کولاو کړې ده، دعا ورته وکړي چې الله تعالی د هغې نه د دین چینه جوړه کړي او په قیامت کې زموږ دپاره د نجات ذریعه وګرځي، الله دې د دې نه د دین مرکز جوړ کړي او د خلکو دپاره د خیر ذریعه وګرځوي. او بله یو خور د هغه وایي چې زه په خپله ډېرې بیمار یم، دعا راته وکړي چې الله صحت راکړي او قرضونه را باندې دي، الله تعالی روغ صحت وله ورکړي او الله د قرضونو نه خلاصه کړي. بله خور ده او زما نه سره ورک شوي دي، دعا ورته وکړي چې الله یې را پیدا کړي. دا په یقین سره چې دعا وشي ورک شي، الله بالکل را پیدا کولی شي، الله د دې انتظام وله وکړي. د جی یو ملګری دی، نوم یې ځکه نه علمه چې مناسب نه وي، هغه وایي چې دعا ورته وکړئ چې زما والد محترم دی، زما په کور کې خلک دی او هغوی عمدن مشکوک دی، او هغه دا چې داسې د نسوارو د سګرټو پیسې کور ته راځي، دعا ورته وکړي چې الله د دې روزګار نه خلاص کړي. ده خو یقینا د زړه نه دعا وکړي چې الله د دې نسوارو د سګرټو د خرڅولو د پیسې د چرسو
څوک ته حرام وي څوک ته مکروه یقینا ښه نه دي دعا ورته وکړي چې الله ښه حلال روزګار وله ورکړي ډېرې پیسې وله ورکړي الله د دې بیمارۍ نه الله تعالی وساتي. دا یو بل ملګری دی هغه وایي چې ما بیماري ده غالبا اپیلیپسي ده یا څه بیماري ده چې الله د دې نه ماله نجات راکړي. او بل یو ډاکټر نوشیر خان صاحب و د هغه په باره کې هم دا مطالبه شوې ده چې سعودي عرب کې په جیل کې دی په سعودي عرب کې په جیل کې دی 4 کالې وشول د هغې دپاره دعا وکړي چې الله د هغې رهایي وکړي والله خپل کور ته روغ راولي الله تعالی ډاکټر صاحب دپاره هم څه سبیل جوړ کړه. بل یو خور د هغې خط رالیږلی دی چې زما بصارت ختم شوی دی سترګې مې کار نه کوي دعا راته وکړئ الله تعالی موږ سوال کولی شو شفا ستا په لاس کې ده الله دې زنانه نظر را واپس کا. بل یو ملګري سوال کړی دی د الله نه سوال کوي چې والد سے مې د فالج بیمار دی دعا ورته کوئ الله العالمین د دې ملګري والد صاحب د فالج نه ښه کړي. بل یو ملګری دی حیدر په نوم باندې وایي چې ما ته دعا کوئ اله العالمین د حاجتونه پوره کړي. زمونږ مولانا امجد الرحمن صاحب هغه دلته کې ناست دی او تیر وخت اکسیډنټ کړی و ډېر لوی تکلیف ورته رسېدلی و الله دې هغه هم روغ صحت ورکړي او ریګولر درس ته راغلی دی په دې بیمار وجود باندې او چې زه په خپله باندې بیمار یم والده مې بیماره ده او د شیخ صاحب وحید الله صاحب د هغه والده بیماره ده د دې ټولو دپاره هغوی د دعا درخواست کړی دی اله العالمین دوی له روغ صحت ورکړه. دا یو بل ملګري د دعا درخواست کړی دی محمد انیس په نوم باندې یو ماشوم دی د زړه بیمار دی د هغه دپاره په اخلاص ټول ملګري دعا وکړي چې بچی دی ماشوم دی چې الله تعالی د هغه د زړه مسایل حل کړي. بل یو ملګری دی سید غلام صاحب والد صاحب بیمار دی اپریشن دی نو د هغه دپاره دعا وکړي چې الله تعالی د اپریشن هم کامیاب کړي او الله تعالی له روغ صحت ورکړي. دا یو 2 سوال دي د یو بل ملګري کړی دی چې په جیل کې زموږ ډېر ملګري قید دي د هغې دپاره دعا وکړئ چې یاره طالب علم محمد رئیس خان دا مطالبه کړې ده الله موږ دعا کوو سوال کوو چې دې د ملګرو د رهایي انتظام وکړه. او پرون کوم چې سید باچا صاحب وفات دی د هغه دپاره هم دا مطالبه راغلی دی چې د هغوی دپاره هم دعا وکړو چې الله تعالی د هغوی مغفرت تامه نصیب کړي. آخر کې دا یو ملګري د خپلې مور دپاره سوال رالیږلی دی چې زما مور بیماره ده او د هغې دپاره به دعا کړو چې الله تعالی هغې له روغ صحت ورکړي. شهزاد سعودي عرب کې دا په قید کې دی د هغه دپاره هم دعا کوو. عزتمندو دا نمونه مې واغستل ټیم هم پې ولګېدو او الله ته موږ ټول معلوم یو الله ته موږ ټول معلوم یو خو دا نمونه په دې وجه باندې ما واغستل بعضې خلک پې تنګېږي هم خو زه چونکې په دې باندې انسان ته خوشحالي میلاویږي چېرې زما نوم یې واغستو الله ته داسې وریاد شوم الله ته موږ هسې مریاد یو خو دعا کې دا شرط دی چې دا په یقین سره کول غواړي نو بس د مزید یقین دپاره به دا موږ ته خط رالیږلی نمونه مې واغستل څوک پې تنګ شوي معذرت هم کومه خو د دې ټولو ملګرو دپاره به هم دعا بیا کوو د دې نه بغیر موږ ټول حاجتمن یو. دا نن چې ستاسو دا دومره په کثیر تعداد راغلی یئ او دا همدغه یو فکر دی چې بس موږ دلته دعا له راغلی یو ټیک د مخکې به څوک راغلی څوک به نشو راتلی دا دعا ځان له مستقل عبادت دی نو دا نن دعا له راغلی دي. بعضې ملګري دا خبره لږ په غور باندې واورئ یاره وایي نور کله نه راتله او نن ټول راغلي دي نن چې راغلي دا هم ډېر غټ کار یې کړی دی ځکه دعا له نن راغلی دي او دا دعا مستقل عبادت دی. شاید چې نن څوک راغلی دی هغه به الله به د هغه د مغفرت اعلان شاید مخکې وکړي او مخکې چې څوک راغلی دی شاید هغه نه غټ ګناهونه شوي نو موږ به دعا کوو او دعا کې به انشاءالله دا ټول ملګري به یادو چا چې درخواستونه کړي دي به یادو خو اول کې په مینه باندې په محبت باندې په محمد رسول الله باندې درود وایو بیا به ټول خاموش کیږو ځان ته به خپل ګناهونه را یادو زموږ نه څومره ګناهونه شوي دي نو بیا به الله ته خپل درخواستونه کوو چې الله تعالی موږ ته معاف کړي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت وقنا شر ما قضيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث. الہ العالمین دا پنځه ورځې د سمرباغ په دې ګراوند کې منګه تېرې کړلې. الہ العالمین د دین د زده کړې کوشش هم وکړو. الہ العالمین زموږ دا پنځه ورځې کلاس په خپل دربار کې قبول منظور کا. الہ العالمین دا کلاس موږ ته وسیله کوو، دا قرآن او دا آیتونه او سورتونه موږ ته وسیله کوو. الله په دې جایزه وسیله باندې زموږ د ټولو د ګناهونو د معافۍ نن اعلان وکړه یا الله. الله زموږ د ټولو د ګناهونو د معافۍ نن اعلان وکړه یا الله. الله زموږ د ټولو ګناهونه معاف کا. الله زموږ پټ او زموږ ښکاره ګناهونه معاف کا. الله زموږ پټ او زموږ ښکاره ګناهونه معاف کا. یا الله زموږ سرن او زموږ جهرن ګناهونه معاف کا. الله زموږ صغایر او کبایر معاف کا. الہ العالمین دا څومره مسلمانان ورونه خویندې چې د کلاس کې شریکې وي د اولې ورځې نه تر د نن ورځې پورې یا الله تعالی زموږ د ټولو دغه یو غرض دی، دغه یو فکر دی، یو لالچ دی یا الله چې موږ ګناهګار یو. الله په داسې ګراونډونو کې او په داسې میدانونو کې ستا د حبیب وینا ده چې کله څوک راغونډ شي الله تعالی سوچت کي الله پرې ډېر زیات خوشحالیږي. یا الله موږ نن د سمرباغ د سکول په دې ګراونډ کې ستا سره وعده کوو یا الله تعالی چې موږ به کوشش کوو چې موږ به د ګناه نه ځان ساتو. دا شته ګناهونه راته معاف کا الله. دا شته ګناهونه راته معاف کا یا الله. الله موږ ډېر زیات په بېغورۍ کې په بې فکرۍ کې دا ګناهونه کړي دي. الله دا راته معاف کا. الله دا راته معاف کا یا الله. ډېر زیات سپینګري، ډېر زیاتې مشرانې بزرګانې زنانه د کلاسه ډېر په تکلیف باندې راغلي دي. الله ستا د دین سره مینه وه، د قرآن سره مینه وه یا الله دا مینه یې په خپل دربار کې قبول منظور کا. الہ العالمین ډېر بیماران په دې کلاس کې حاضر وو، سپینګري په لختو باندې راغلي دي، بیماران پکې راغلي دي. الہ العالمین دغه بیمارۍ ورله ښې که یا الله، د بیمارۍ ورله ښې کا. د څومره ملګرو چې موږ ته درخواستونه کړي دي د دې نه علاوه په دې مجلس کې نور داسې بیماران موجود دي موږ یې پیژنو چې درخواست یې خو نه دی کړی. الله هغوی دا خطونو والا درخواستونو والا الله د چا چې څه قسمه مطالبه ده څه حاجت دی الله د غیبي خزانو نه ولې پوره کړي الله. الله څوک بیماران دي شفا یې کامله وله ورکه. الله څوک په غټو بیمارو کې اخته دي، بعضې ملګري په کینسر بیمار دي، الہ العالمین د دې موذي مرض نه خلاص کا. الله موږ د لا علاج بیمارو نه وساته. الله د لا علاج بیمارو نه وساته. دلته څوک بیماران دي، په کورونو کې څوک بیماران دي، الہ العالمین شفا یې کامله وله ورکه. الله په دې کې د چا که د اولاد دپاره سوال کړی دی په من کې څومره بې اولاده دي الله دا د دعا ځای دی. الله ډېر زیات محبوب وخت د سحر او په دې ټیم کې الله ته سوال او دعا قبلې. الہ العالمین په من کې څوک بې اولاده دي الله نیک عمله صالح اولاد وله ورکه، نیک عمله صالح اولاد وله ورکه. زمونږ په ملګرو کې ډېر داسې دي په کورونو کې د هغوی بې اولاده زنانه دي، بې اولاده نارینه دي، درخواستونه یې کړي دي هغوی ته هم دعا وکړئ یا الله د هغوی صاحب اولاد کا، نیک عمله صالح اولاد وله ورکه. الہ العالمین د چا نیک عمله بچي نشته دی، نیک عمله بچي وله ورکه. الله د چا نارینه اولاد نشته، نارینه اولاد وله ورکه.
ډېرو زنانو پکې درخواستونه وکړل چې زمونږ کورونه وران دي الله کورونه جوړ کا الله اتحاد او اتفاق پکې راولئ الله ډېرو خویندو درخواستونه وکړه زمونږ خاوندان بچي په سعودي عرب کې په جیلونو کې دي یا دلته پاکستان کې په جیلونو کې دي یا هسې په سعودي عرب کې ډېر عمر تیر کو الله تعالی د دې میندو د دې والدینو خپل بچي یاد شوي دي الله د هغوی د آزادولو انتظام وکړه اللهم فك اخواننا الاسرى اللهم فك اخواننا الاسرى في كل مكان یا رب العالمین اله العالمین په دې مجلس کې څوک داسې وي چې په هغې باندې قرض دی الله نن په دې نیت باندې دې درس ته راغلي الله چې ته پرې رحم وکړي او د قرض د ورکولو انتظام وکړي الله څومره ملګرو په نارینه او زنانو باندې قرض دی الله د قرض د بوج نه خلاص کا الله د قرض د ورکولو دپاره سبیل او لار راوبسه یا الله د څومره ملګرو د کومو کارکنانو د جماعت ذمه داران دي نور کارکنان دي هغوی چې دلته کې زموږ دپاره د بستي آباده کړې وه او وختي راغلی دي وختي پاسېدلی دي دا د لوډ سپیکر انتظام یې کړی دی د کرسو انتظام یې کړی دی مخکې پوسټر یې لګولی دي تشهیر یې کړی دی دعوت یې خلکو له ورکړی دی یا الله د دې کارکنانو ته مل شه الله د دې کارکنانو په ژوند کې خیر و برکت واچوه یا الله الله د دې خلکو دپاره دا لار جوړه کړې وه دا درس یې ول آباد کړی الله د دې د عمل په خپل دربار کې قبول منظور کا الله په قبر کې او په آخرت کې ول په کار باندې راوله الله تعالی موږ ټولو له مرګ چې راولې الله د ایمان سمه له مرګ راولې الله په قبر کې چې کوم سوال او جواب کیږي الله موږ ټول د هغې دپاره ډېر زیات فکرمن یو الله د قبر په سوال او جواب کې موږ له کامیابي راکړه یا الله اله العالمین د محشر په میدان کې د شرم نه موږ وساته اله العالمین د محشر د شرم نه موږ وساته الله د قبر د عذاب نه محفوظ کا الله موږ ټول عملنامې په خیل اسمان راکا الله زمونږ تلې د نیک اعمالو درنې کا الله تلې د نیک اعمالو زمونږ درنې کا یا الله یا رحمان یا رحیم د سوال چل موږ له نه راځي الله سوال نشو کولی الله څه غوښتلی نشو ستا حبیب چې ستا نه څه غوښتلی دي الله موږ له په هغې کې برخه راکا الله ستا حبیب چې د څه نه پناه غوښتلی ده الله موږ ته پناه راکا اللهم انا نسألك الجنة ونستعيذ بك من النار اللهم انا نسألك الجنة ونستعيذ بك من النار اللهم انا نسألك الجنة ونستعيذ بك من النار الله تعالی په دنیا کې د شرم نه وساته زموږ ډېر ملګري دي دشمنۍ دي درخواستونه یې کړي دي یا الله د هغوی دشمنۍ په دوستۍ باندې بدل کا الله دشمنۍ په دوستۍ باندې بدل کا الله د سمرباغ د خلکو دا کلاس آباد کو راغله القرآن یې واورېدو الله په دې کلي باندې خپل خصوصي رحم کرم وکا الله هر قسم انعامات ولا ورکا الله د حاسدینو د حسد نه وساته د بد نظر او د بد نظرۍ نه وساته اله العالمین د دې کلي د دې علاقې نوجوانان د دین سره متعلق کا د بيدینو نه وساته الله د فحاشو عریانو نه وساته رب کریمه ای زمنګ مهربان ربا مهربان الله زمنګ خو بل د اسرې زی نشتا الله زمنګ بل رب نشتا الله زمنګ بل خالق نشتا الله ته زمنګ خالقي ته زمنګ مشکل روای الله ته زمنګ مشکل کوشای ته زمنګ حاجت روای الله تعالی موږ د لا علاج بیمارونو وساته یا الله لا علاج بیمارونو وساته یا الله حقیقت کې ته پریشان شوی الله په سارو د بیماری راوستي دی الله الله د ته زمنګ نه خفه الله نن موږ په دې میدان کې ستاسو سره روغه کوو یا الله موږ روغې ته تیار یو زمنګ سره روغه وکړه یا الله الله زمنګ سره روغه وکړه الله د زمنګ د ګناهونو پوجې زمنګ سارو ته تکلیف دی د لمپي سکن د بیماری په شکل کې زمنګ ساروي الله غ تبو برباد شو تکلیفونه دی ورته سو سورزي ولاړی سملاسته نشي الله زمنګ د ګناهونو پوج باندې دوی ته تکلیف دی الله موږ معاف کا نور الله موږ نور معاف کا الله موږ توبه وباسو یا الله موږ ته د خپل ګناهونو معاف کا الله زمنګ په ګناهونو دا ساروي نور مرانه سي الله الله د دې سارو الله د دې مرغو اله العالمین په خپل الله ډېر سخت تکلیفونه رالل موږ په دې وطن رالل الله مختلف عذابونه دي الله زموږ د ګناهونو نتیجه ده الله موږ مقروض شو موږ قرضدار شو زموږ ملک قرضدار شو الله زموږ ملک د قرضونو نه خلاص کړي الله الله تعالی یو ځل بیا په دې کې داسې ورانۍ شروع دی بدامني پکې راغله یا الله زموږ ملک چې څنګه تا په امن کې وساتو الله دقه شانې په امن کې وساته الله دقسې په امن کې وساته اله العالمین دا وطن پاکستان چې د کوم مقصد دپاره آزاد شوی چې
چې په دې کې به د شریعت نظامي، په دې کې به د قرآن او د اسلام نظامي. الله زمونږ په ژوند کې په دې پاکستان کې اسلامي نظام راولا. الله زمونږ په ژوند کې په دې وطن کې شریعت راولا. الله ظلم نه بچ کا، د بيدینو نه بچ کا. الله مونږ ټول له خوشحالیانې راکا. الہ العالمین ډېر مسلمانان به مونږ ته خطونه را لېږلي دي یا ناست دي په دې مجلس کې لاسونه اوچت کړي دي. الله په زړه کې چې څه قسمه خواهش دی نن دې درس ته کم خواهش راوړی دی، الله هغه خواهشات ته پوره کوي. الله هغه خواهشات ته پوره کا. اخر کې خپل ځان ته دعا کو، خپل والدینو ته الله زمونږ ګناهونه معاف کا. الله په موږ باندې رحم و کرم وکا. زمونږ والدین چې کوم وفات دي الله تعالی غریق رحمت یې کا. د کوم استادانو چې موږ دین یاد کړی دی الله کوم چې ژوندي دي په عمر کې خیر او برکت واچوه. الله کوم چې وفات دي الہ العالمین د هغوی درجات بلند کا. د مجاهدین اسلام حفاظت وکا، د دینی مرکزونو حفاظت وکا، د مدرسو جماعتونو حفاظت وکا، د علماو طلباو صلحاو الله د هغوی حفاظت وکا. کوم بزرګان چې په دې تبلیغی گشتونو کې روان دي، کوم بزرګان چې هغوی په بهر ملکونو کې دي د دعوت تبلیغ په خاطر باندې ګرځي، الله تعالی خلکو له قرآن او حدیث خلکو ته خی. الله د هغوی حفاظت وکا. الله زموږ د ټولو نه راضي شه. الله د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره او د نورو انبیاو سره زموږ ګاونډ نصیب کړي. الله د صحابو سره لګاونډ راکا. د نبی علیه السلام په شفاعت کې موږ له ټول له حصه راکړي. الله الہ العالمین د نبی علیه السلام په لاس باندې زموږ د ټولو د کوثر جام نصیب کا. الله دنیا نیم چې کله بوزي نو الله د ایمان سره بوزا، د سعادت ژوند او د شهادت مرګ زموږ نصیب کا. او کله چې بوزي الله تعالی د کلمه زموږ په خوله جاری وساته چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله.